ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 15مې ورځې درس اولی برخه ته خراغلاست په تیرو درسونو کې موږ په اینڈ اور ناٹ لاجیکل فنکشنز باندې خبرې وکړې نن په اف لاجیکل فنکشن باندې خبرې کوو په مایکروسافت ایکسل کې البته په لاجیکل فنکشنز کې کوم فنکشن چې زیات استعمالیږي او زیات یوزج لري هغه اف لاجیکل فنکشنز دی نو نن موږ تاسو په اف لاجیکل فنکشن باندې خبرې کوو د نن مخکې چې زه پریکټیکل په اف لاجیکل فنکشن باندې تاسو سره کار وکم راځم د اف لاجیکل فنکشن په باره کې یو څه لنډ معلومات درکوم نو دې لپاره دلته موږ سره یو امیج دی په دې کې د اف لاجیکل فنکشن په باره کې داسې لنډ معلومات لیکل شوي دي دا خو موږ تاسو ته معلومات شته چې اف فنکشن چې دی دا په مایکروسافټ ایکسل کې په لاجیکل فنکشنز کې حسابېږي یعنې د لاجیکل فنکشنز د کټګوري څخه یو فنکشن دی لکه څنګه چې موږ نورې لاجیکل فنکشنې د کنډیشن د ارزیابي کولو دپاره استعمالولی اف لاجیکل فنکشن موږ هم د یو کنډیشن یا د یو شرط د ارزیابي کولو دپاره استعمالو دلته وګوره دته لیکلی دي چې وټ اټ ډز یعنې دا اف لاجیکل فنکشن څه کار کوي اف لاجیکل فنکشن چې دی دا ایوالویټ کوي یا ایوالویټس کنډیشن اینڈ ریټرنز one value if it is true and another value if it's false po if logical function ki munga microsoft excel ta yo shart lagau kachiri aga shart sabit shi yani sidq ki mung ta yo natija ra kai aw kachiri aga shart sabit ne shi yani sidq ne kri mung ta bal natija ra kai no land che gore ta sudal ta mung sara de condition likal shwa de aw bakhi syntax likal shwa de سنټیکس نه مطلب د فنکشن د تطبیق کولو طریقه چې څنګه تاسو دا تطبیق کوئ هغه سټرکچر یې څنګه دی اول به تاسو ولیکئ مساوي علامه هغه نه وروسته به اف ولیکئ او قوس به شروع کئ او اول چې کلم قوس شروع کړو تاسو به خپل لاجیکل ټیسټ یا کنډیشن ولیکئ چې هر شرط لګوئ تاسو د مایکروسافټ ایکسل کې اف لاجیکل فنکشن دپاره هغه دغه شرط ګوري دا کوم لاجیکل ټیسټ چې تاسو لیکلی دی دغه نه وروسته به تاسو کامه ولیکئ او کچيري دغه شرط ثابت شي یعنی صدق کی تاسو ته مایکروسافټ ایکسل سوخی هغه تاسو دلته ولیکي کاغه میسج غواړي کبل شي غواړي هغه تاسو دلته لیکي او کچيري دغه کنډیشن یا لاجیکل ټیسټ تاسو لیکلی دا صدق نه کوي یعنی ثابت نشي نو بیا څه د مایکروسافټ ایکسل وخی تاسو هغه دلته ولیکي دلته چې بیا هم د پریبل ایمیج کې د لاجیکل اف لاجیکل فنکشن په اړه کې د سی یو بریف باندې معلومات ورکړي چې اف لاجیکل فنکشن موږ د لاجیکل ټیسټ لپاره استعمالو کچيري دغه لاجیکل ټیسټ ټرو وي موږ ته کم ویلیو خي او کچيري دا لاجیکل ټیسټ ټرو نه یعنی فالس وي بیا موږ ته کم ویلیو خي د مثال په تور تاسو دلته وګورئ دلته یو مثال ورکړل دی په دې اکس کې کته وګورئ دلته لیکلي پوینټس یا مارکس لیکلي دي یا نمرات دلته نمرات دي او دغه نه وروسته دلته لیکل شوی ریزلټ نو په دې ریزلټ کې دغه فنکشن دوی تطبیق کړی دلته دوی شرط لګولې دي یعنی مدیر د لیسې یا مدیر د مکتب ویلې چې ورور تاسو وګورئ کم کسانو چې نمرې د 15 بیا نه نمرې چې دی یعنی کمی وسی د 15 بیا نه هغه ناکام حساب کې او چې نمرې د 15 بیا نه پورته وسی هغه تاسو کامیاب حساب کړی دی فنکشن کې تاسو وګورئ تل کلی مساوي اف کچيري ا2 ا2 مطلب دغه نمرې دي کچيري دا نمرې کمی وي د 15 بیا نه دلته وګور دا دغه علامه چې ګوري تاسو ما دې په اړه خبرې کړې دا سمانه ورکې لیس دین کم یو سی د 15 بیا نو کومه څوکا دا نتیجه ماته وکیا او کچيري کم نه وی زیات وی نو ماته دا نتیجه وکیا ګورې تل کلی دي دا کنډیشن شو دلته موږ سره په دې فنکشن کې کچيري دا کنډیشن ثابت شو یعنی ټرو شو نو بیا موږ تاسو وخه دغه ویلیو راته وخه او کچيري دا کنډیشن ټرو ثابت نشو نو موږ ته یعنی فالس شو دا کنډیشن نو بیا موږ ته دغه ویلیو وخه دا فرست ویلیو شو دا سیکنډ ویلیو شو او دا زمونږه کنډیشن شو نو زه راځم څه کوم مایکروسافټ ایکسل خلاصوم دلته ما یو لنډ غونډه ټیبل جوړ کړی دی د دې ټیبل هدف دا دی چې بعضی مکتبونو کې بعضی کورسونو کې تاسو پام کړئ شاګردان چکر دوړي ټور ته پاره وړي مکتب سیاحت د پاره نو هغه شاګردان چې وړي چې هغه عمر د 15 لسو سی یا د 15 لس نه پورته سی یا د مدیر د مکتب تصمیمونه چوروره کم شاګردان چې عمر د
پینزلس وسی یا پینزلس نه پورته وسی هغه تاسو ټور پروګرام ته ویسی او که دغه نه واړه وسی هغه موړی چې مثلا لاره کې څه مشکل سره مخامخ نشي یا څه مشکل منځ سره نه وړي. نو دلته سره زما یو ټیبل جوړ کړه، لیکلی مې د سټوډنټ نیم، کلاس یا پروګرام، ایج و ایبل یا ډسیبل. نو زه دا معلوموم چې دغه کم شاګردان چې موږ سره دي، که په هغه په لسم صنف کې دي، که په یولسم کې دي، که په اووم کې دي، که په شپږم کې دي، د هغې عمرونه موږ ته معلوم دي. موږ غواړو چې مایکروسافټ ایکسل دا سل 200 نفره چې موږ سره دي دا ټول موږ ته معلوم کړي چې کم کسان موږ بوزو چکر ته یا ټو ورته او کم کسان موږ بو نه ځو. نو زه دلته راځم لیکم، ما سره دا کسان دي، مثال په طور باندې دا کسان دي ما سره، دا ټول د مثال په طور باندې موږ سره په اووم صنف کې دي. کلاس کم یو کلاس دی، اووم صنف دی. او دغه دوه کسانه مثلا زه لیکم چې اتم کلاس کې دي، دا دوه کسانه. اوس زه څه کوم، دلته راځم د دوی عمر لیکم. مثلا دا کس موږ سره و 14 کلن، او دا کس دی موږ سره دی 18 کلن، دا کس موږ سره 14 کلن دی، او ورپسې دا چې دی مثلا 15 کلن دی موږ سره، او دا چې دی مثلا 18 کلن دی، او دا 18 کلن دی. اوس زه غواړم چې مایکروسافټ ایکسل ماته دا معلوم کړي چې کم کسان د دغه کسان د جملې څخه چې دلته عمرونه موږ لیکلي دي هغه موږ ټور دپاره چکر دپاره بوزو او کم کسان موږ بونه ځو. نو دا کار موږ د څه په واسطه باندې کوو؟ د اف لاجیکل فنکشن په واسطه باندې کوو. نو زه راځم دلته لیکمه مساوي اف، اف موږ چې کله ولیکو لکه څنګه چې موږ په سنټکس کې ولوستل، قوس شروع کوو، د قوس نه وروسته تاسو خپل کنډیشن لاجیکل ټیسټ هغه شرط انتخابوئ، کم ځای باندې غواړئ، کم ځای غواړئ تاسو ټیسټ کې، زه ورته وایم چې دغه ځای غواړم ټیسټ کوم. ښه، څنګه ټیسټ کوي؟ دا ورته وایم که چیرې دغه ځای یعنې دا عمر د کسانو دا لوی یا مساوي و، دلته وګورئ ګریټر دین اور ایکول ټو ساین ما ولیکو، دا موږ مخکې لوستلی و. که چیرې لوی یا مساوي و د څو سره؟ د 15 سره. ښه، که چیرې دا شرط ثابت شو، صحیح، دلته وګورئ لاجیکل ټیسټ دغه نه وروسته کامه، کامه چې ورته ولیکله که چیرې دا شرط ثابت شو نو څه وکړم؟ نو ماته په کوټیشن کې ځلی کمه ورته مولیکه چې ایبل ټو گو، دا کسان تلی شي. دا کوټیشن مې ډبل کوټ مې ځکه کوټس مې ځکه واغسته چې ټیکس لیکم، چې کله تاسو په فنکشن کې یا فارموله کې ټیکس استعمالوئ تاسو به دا په ډبل کوټس کې نیسئ. او که چیرې دا شرط ثابت نه شو، کامه وګورئ، ویلیو اف ټرو، کوم ویلیو درته راوړم؟ که چیرې دا ثابت شو زه ورته وایم چې دغه ویلیو ماته راوړه، او که چیرې ثابت نه شو بیا کومه ویلیو درته راوړم؟ زه ورته وایم چې ماته راوړه ناٹ ایبل ټو گو. که چیرې عمرې 15 هم نه و، 15 نه پورته هم نه و، 15 هم نه و، یعنې 15 نه کم نو، ماته ووایه چې ناٹ ایبل ټو گو، دا کسان نشي کولی لاړ شي. نو وګورئ هغه سنټیکس چې موږ تاسو هلته تطبیق کړو دلته مې تطبیق کوو. اول مې مساوي علامه ولیکله، دغه نه وروسته مې اف لاجیکل فنکشن ولیکو، او دغه نه وروسته قوس شروع او قوس بند. په قوس شروع او قوس بند کې مې درې شانه استعمال کړو، یو لاجیکل ټیسټ مې استعمال کړو، بل که چیرې دا لاجیکل ټیسټ صحیح شي کوم ویلیو ماته راوړي، که چیرې لاجیکل ټیسټ صحیح ثابت نه شي نو کوم ویلیو ماته راوړي. دغه نه وروسته څه کوم؟ راځم دلته فقط په انټر باندې کیبورډ نه کلیک کوم. چې کله تاسو انټر باندې کلیک وکړئ نو ماته وایي چې ګوره د یو کس نتیجه راته وښودله چې دا کس کولی شي لاړ شي. ولې کولی شي لاړ شي؟ ځکه عمر چې دی 14 کلن دی، د 14 کاله چې دی د 15 نه پورته دی. نو موږ ویلو چې که چیرې 15 اوسي عمر یا 15 نه پورته اوسي هغه کس کولی شي. په دې خاطر باندې چې دا د نورو کسانو نتیجه هم معلوم کړي زه څه کوم، په دې باندې داسې کلک کوم او همدغه سل کې چې ما فنکشن استعمال کړی دا همداسې سلک کوم تر لاندې ځي پورې، او دغه نه وروسته کیبورډ نه کنټرول ډي کلک کوم. نو تاسو وګورئ په دې ټولو کسانو کې یو کس ماته ویستو چې ناٹ ایبل ټو گو، دا کس نشي کولی چې لاړ شي. دا تاسو مه بوسئ، ځکه عمر د نه 15 دی او نه د 15 نه پورته دی، عمر د 15 نه کم دی. که چیرې زه دلته ولیکم چې دا 15 کلن دی نو بیا اټومیټیکلی ماته وایي ایبل ټو گو، دا کس کولی شي لاړ شي. که چیرې دغه 18 کاله عمر چې دا زه 14 کاله کم نو ماته وایي ګوره ناٹ ایبل ټو گو، دا کس نشي کولی چکر ته یا ټور ته د نورم سنفیانو سره د مکتب خواته نه لاړ شي. دا یو لنډ مثال و. ورسره لاندې ګوره دلته ما یو بل ټیبل جوړ کړی، د ټیبل عنوان دی اگزام ریزلټ، د سټوډنټ اگزام ریزلټ. دلته زه لیکم سټوډنټس اگزام ریزلټ، د شاګردانو د امتحان نتیجه. دا بل څه شو؟ دا بل عنوان موږ سره سټوډنټ ټور پروګرام سټیټس و، او دا د سټوډنټ اگزام ریزلټ. ما سره د ټیبل کې یو سټوډنټ آی ډی دا، بل نیم د سټوډنټ نیم دی، البته سبجیکټ دی، مارکس دی پکې او ریزلټ دی. ما سره یو دوه درې څلور پنځه شپږ دا کسان دي،
د یو نوم دی اسد د بل نوم دی خان د بل نوم دی ولی بل نوم دی علی بل نوم دی اجمل بل نوم دی امید دا کسان دی مثلا دا ټول د مثال په تور باندې دا ټول موږ سره ایم ایس اکسس پروګرام کې داخله کړی دا وای صحیح شو ایم ایس اکسس پروګرام وای دی یو کس چې دی د سلو نه اتیا نمرې وړلې اکسس پروګرام کې بل تقریبا 50 یې وړلې بل 15 نمرې وړلې بل پکې مثلا 50 وړې دي بل 50 وړې دي او بل چې دي مثلا 100 نمرې وړې دي اوس غواړم چې مایکروسافټ ایکسل دا ماته معلوم کړي چې وروره په دې کسانو کې کم کسان کامیاب دي او کم کسان په دې مضمون کې ناکامه شوي دي موږ سره نو شرط ته اول به تاسو خپل ځان سره هغه کنډیشن په ذهن کې هغه کې چې تاسو سره کوم شرط لګول غواړئ زه ورته وایم چې که چیرې دغه نمرې مارکس چې دي دا لوی یا مساوي وي د 50 سره صحیح شوه یا 50 اوسي یا د 50 نه پورته اوسي نو ماته دې کمپیوټر راوړي چې دا کس پاس کامیاب شوی دی او که چیرې دا نه وي نو ماته دې کمپیوټر راوړي څه شی ریپیټډ ان مایکروسافټ ایکسل دې ماته وباسي چې دا کس باید دا صنف تکرار کړي نو زه څه کوم په دې ریزلټ کې کوم ځای کې تاسو نتیجه غواړئ هلته به تاسو فنکشن استعمالوئ په دې ریزلټ کې زه دغه فنکشن استعمالوم لیکم مساوي بیا ایف لیکمه قوس شروع کومه ښه لاجیکل ټیسټ کوم ځای تاسو غواړئ ټیسټ کوئ زه ورته وایم چې دغه ځای ټیسټ کول غواړم ښه زه چې د انتخاب کو څنګه ټیسټ کول غواړئ زه ورته وایم که چیرې دا نمرې لوی یا مساوي وي د 50 سره یا 50 اوسي یا 50 نه پورته اوسي نو کامه ماته څه راوړه که چیرې دا شرط ثابت شو یعنی صدق یې وکړو ویلیو ایف ټرو که چیرې دا ټرو شو نو ماته راوړي چې دا نفر موږ سره پاست کامیاب شوی دی کوټیشن کې بیانې سم او کامه که چیرې دا شرط ثابت نه شو یعنی نتیجه دغه شی چې تا شرط تعین کړی دغه شی رانغله نو ماته دې راوړي میسج دې ویلیو دې راته وښیي مایکروسافټ ایکسل کومه ویلیو دې راته وښیي ریپیټډ او دغه نه وروسته قوس بندومه انټر باندې کلکم تاسو کته چې کله ما په انټر باندې کلک کوم ماته وایي چې دا کس موږ سره پاس شوی دی که چیرې زه دغه فنکشن لاندې د نور سلونو باندې هم تطبیق کوم دغه د پلس علامه باندې کلیک وکړم د سلاندې کش کوم دا فنکشن دی پورې نو تاسو وګورئ دلته ماته دغه دوه کسان ریپیټډ نتیجه وښودله او د نورې ماته څه وښودله پاس وښودله ځکه چې د دې دوه کسانو چې دی د یو نمرې چې دی 50 یعنې نه شپېته دي 50 دي او نه د 50 نه پورته د دې بل هم چې دی 50 دي نه شپې 50 دي او نه د 50 څخه پورته دي که چیرې زه دا 50 کمه اټومیټیکلي نتیجه ماته څه راځي پاس راځي که چیرې د دې بل کس نمرې 50 کمه اټومیټیکلي ماته نتیجه پاس راځي یو بل خبره چې مانه لیا د وتله په اف لوجیکل فنکشن کې که تاسو پام کړئ دلته دیز دی فنکشن کې او پم دې شکل په دې فنکشن کې ما یو شرط لګاو دا سو ګور یو کنډیشن مې لګاو تاسو په اف لوجیکل فنکشن کې د یو نه نیولې تر 255 پورې شرطونه لګول شي د یو نه نیولې تر 255 پورې شرطونه لګول شي د دواړو فنکشن کې ما صرف سنگل یو کنډیشن ولګاو او نتیجه مې ځان ته معلوم کړه نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې درس